बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करम चता सुटोल बरो जोड़े द खैर ठीक ठाक भाई। द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट यो नवी लेक्चर सर लेक्चर नंबर 6 सर सासु पर खिदमत के हाजिर है मजी। मा तवेली शी बिलाल खान और पदे लेक्चर के बे इंशाल्लाह मुंगा खबर को जमुंगा मेन टॉपिक चकम वी पदे लेक्चर के आगे जॉब डिजाइनिंग वी। नो जॉब डिजाइनिंग से तवेले की गी जी डेर इंपॉर्टेंट खबर है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के हरियो मुख्तलिफ किस्म ऑर्गेनाइजेशन के कतासु उगो रही। नो अल तक ये अवल जॉब डिजाइनिंग की गी जो सुमर ख जॉब डिजाइनिंग हुई हाग हमरा हाग कंपनी कामयाब हुई ख तरीके से रहा परमख्तक कई तरक्की कई خجی نو لیکچر شروع کول نو مخکې تاسو ته گزارش دی چې چیرې زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ او بل لایک کړئ چې زموږ د هر یو نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته پوهونه ملاويږي او دین علاوه کچری ته سم مسله په دې ټاپکس کې زمو ویډیو لیکچرز کې تاسو ته سم مسله ښاري نو تاسو ماته سجیشنز را کولی شئ کمنټس کې نو زه به کوشش کوم چې داغه مطابق تاسو له ویډیو شې دینو غز داسې برابر کوم چې تاسو به ضرورت هم پوره کیږي او تاسو مسله هم حل شي। जॉब डिजाइनिंग या जॉब डिजाइन सतवेले श्री जॉब डिजाइनिंग इज द प्रोसेस ऑफ वर्क अरेंजमेंट या रीअरेंजमेंट एम्ड एट रिड्यूसिंग और ओवरकमिंग जॉब डिससेटिस्फेक्शन एंड एम्प्लॉय एलियनेशन अराइजिंग फ्रॉम द रिपीटेटिव एंड मैकेनिस्टिक टास्क। जॉब डिजाइनिंग योदास प्रोसेस तवेले की चपागी के मुंग कारुना तरतीबू यानी कारुना पर तरतीब सर जोड़ू या दोबारा कारुना मुंग पर तरतीब कौ एम्ड एट रिड्यूसिंग और ओवरकमिंग जॉब डिससेटिस्फेक्शन एंड एम्प्लॉय एलियनेशन और द दे द रीअरेंजमेंट या द कारुना च मुंग पर तरतीब सर कौ द दे गट मकसद जमुंग दावी च मुंग हग खलक या हग एम्प्लॉयज چې څوک د خپل جاب نه خوشاله نه وي هغه ته خوشحالي ملو شي هغه ته په دې جاب کولو کې یا په دې وظیفو تر سره کولو کې هغه ته سکون ملو شي او هغه خوشاله شي او دین علاوه امپلای الینیشن ارایزنګ فرام ریپیټیټیو اینڈ میکانیسټک ټاسکس او کوم یو امپلای چې یو کار بار بار کوي نو هغه بار بار یو وظیفه یا یو جاب کولو په وجه باندې د هغه زړه هم ډیر زیات موړ شي دغې نه نو بیا هغه کار کې یا د خپل جاب نه هغه تنګ شي نو دغه سیزونه د جاب ډیزاینینګ په وجه باندې ختمیږي یا دغه شکایت چې موږ ګورو دا د جاب ډیزاینینګ په وجه باندې ختمیږي। ترو جاب ډیزاینینګ ارګنایزیشن ټرای ټو ریز پروډکټیویټی لیولز بای افرینګ نن مانیټری ریوارډز د جاب ډیزاینینګ په ذریعہ باندې یو کمپنی یو ارګنایزیشن یو اداره هغه د خپل ادارې چې کوم تولیدات دي شیان جوړول دي هغه کې اضافه راوستي شي زیاتوالی راوستي شي او د دې په ذریعہ باندې هغه ریوارډز امپلایز ته ملاویږي د جاب ډیزاینینګ په ذریعہ باندې هغه امپلایز مو هغه ریوارډز مو امپلایز ته ورکول شروع کو کم ریوارډز چې د پیسو سره تعلق نه ساتي خو د هغه تعلق چې کوم وی هغه د انسان خپل شخصي د جاب نه چې کوم فائدې هغه چتای اخلي هغه سره تعلق ساتي نو د دې یو څو مثالونه دي چې such as greater satisfaction from a sense of personal achievement in meeting the increased challenge and responsibilities of one's work। کله چې تاسو په یو کمپنی کې وظیفه کوئ یو کار کوئ کنه او تاسو سره کارنامه او کیدا سي کارو کې چې دا غي په وجه کمپنی ته فائدہ ورسیږي نور امپلایز کارکونکو ته فائدہ ورسیږي نو تاسو واقعي بیا ډیر زیات خوشحالي کې تاسو وایي چې هر بس موږ خو ماشاءالله ډیر غټه کارنامه کړل او زما په وجه باندې دومره ډیر کارکونکو ته فائدہ ورسیده نو دا شانتي سوچ دا د دې جاب ډیزاینینګ په وجه باندې پیدا کیږي دین علاوه چې جاب انلارجمنت جاب انریچمنت او جاب روټیشن دا هغه طریقې دي چې د دې په ذریعہ باندې موږ جاب ډیزاینینګ په ارګنایزیشن کې عملی کوو او د دې په ذریعہ باندې جاب ډیزاینینګ موږ تر سره کوو ته دا بیل بیل طریقې جاب انلارجمنت ستوي او جاب انریچمنت ستوي جاب روټیشن ستوي په دې باندې موږ بیل بیل ډیسکشن کوو راتلونکو سلایډز کې نو جاب ډیزاینینګ خلاصه زه تاسو ته داسې ویلې شم چې دا یو داسې پروسس دی چې په دې کې موږ د امپلایز چې کوم کارونه دي په ارګنایزیشن کې یا په یو کمپنی کې هغه کارونه موږ په داسې طریقې سره ترتیبوو چې امپلایز ته یا کارکونکو ته زیات نه زیات خوشحالي د خپل وظیفونه ملو شي یا تر سره شي او یا هغه چې کومي وظیفه تر سره کوي په ارګنایزیشن کې
هغه وظیفو کې دی خوشحالي محسوس کی او دی اوی چې رمغله په دې ځای کې وظیفه کول یا جاب کول دا خوند یا مزه راکړي دی د جاب ډیزاینینګ ویل شي اوس ایلیمنټس اف جاب ډیزاینینګ د جاب ډیزاینینګ خصوصیات څه دي د جاب ډیزاینینګ جزونه یا عوامل کم کم دي نو په دې کې ټاسک انالیسز وی ورکر انالیسز وی انوایرنمنٹل انالیسز وی ټاسک انالیسز په جاب ډیزاینینګ کې یو هیومن ریسورس مینیجر ټولنه پهل سره ګوري چې ټاسک انالیسز هغه ګوري چې کم کم کارونه په یو وظیفه کې کیږي یا ساتي ټاسک ست ویل شي په جاب کې چې کم وړوکی برخی وی حصی وی هغه ته موږ ټاسک وایو لکه اوس مثال یو ټیچر دی هغه په یو ارګنایزیشن کې جاب کوي ټیچنګ کوي نو دا هغه ټاسکس کم کم دي یو خو هغه چې کلاس ته لاړ شي ټیچنګ به کوي یو دا هغه دا ټاسک دی دویم په دې وظیفه کې د ټیچر په وظیفه کې دا هغه بل ټاسک بل کار کم یو دی هغه به سلیبس یا کورس آوټلاینز به جوړوي بل دا هغه ټاسک کم یو دی هغه به پیپر جوړوي بل دا هغه ټاسک کم یو دی هغه به سلایډز یا پریزنټیشنز جوړوي وغیرہ وغیرہ دې ته موږ ټاسک انالیسز وایو ورکر انالیسز څه ته ویلې شي اوس یو امپلای دی خاجی ورکر انالیسز څه ته وایي یا امپلای انالیسز یعنی په دې کې ګوره په جاب ډیزاینینګ کې موږ دې ته ګورو چې یو امپلای څه کارونه کولې شي د یو امپلای کم کم سکلز په هغه کې دي یا یو امپلای کم کم سکلز لري مهارتونه کم لري څومره د هغه کوالیفیکیشن دی وغیرہ وغیرہ نو موږ دا د دې لپاره کوو چې اوس یو امپلای نه موږ کم کارونه اخلو آیا د هغه کارونو کولو صلاحیت په هغه کې شته یا نشته دی نو په داسې طریقې سره موږ د امپلایز انالیسیس کوو تجزیه کوو چې موږ د هغه لپاره کارونه داسې ترتیب کو چې هغه لپاره شته سکلز کې دا کار کول خوند ورکی او دریم نمبر انوایرنمنٹل انالیسیس دی انوایرنمنٹل انالیسیس نه مراد یعنی مونږ په خپل ارګنایزیشن کې دننه او خپل ارګنایزیشن نه بهر مونږ هغه حالات مطالعه کو چې کوم حالات مونږ ته دا اوخی چې مونږ خپل امپلایز ته څونه سہولیات ورکو څومره فیسیلیټیز ورکو او نورې کمپنیانې او نور ارګنایزیشن هغه خپل امپلایز ته څومره سہولیات او څومره فیسیلیټیز وغیرہ ورکي نو د دې نه مونږ ته صفه پته لګیږي چې رقم کمې مونږ لرو چې دا غي په وجه باندې امپلایز ډېر خوشاله نوي او هغه صحیح طریقې سره کارونه نه کوي او داسې کم کم کارونه دي چې هغه په نور ارګنایزیشن کې کیږي او هغه په وجه باندې هغه کمپنیانې ادارې پرمختګ کوي او مونږ دلته کې نه کوو د هغې په وجه باندې زمونږ پرمختګ ډېر سلو روان دی نو د دې پته مونږ ته یا د دې معلومات مونږ ته ترلاسه کیږي په انوایرنمنټل انالیسیس کې د ایلیمنټس آف جاب ډیزاینینګ ټاسک انالیسیس کې یو څو نورې اضافي خبرې زه تاسو سره دلته شیر کوم ټاسک انالیسیس کې مونږ او ټاسک ویل بی ډن کم کم کارونه به یو اپلای کوي هاو ایچ ټاسک ویل بی ډن او هر یو کار به امپلای څنګه ترسره کوي هاو د ټاسک فټ ټوګیدر ټو فارم ا جاب او دا کم کم کارونه چې یو امپلای کوي دا ټول کارونه یو بل سره تړلی شوی دی یا مثال د پنځه شپږو کسانو کارونه چې یو امپلای کوي نو خامخا به هغه کارونه خرابیږي خو که موږ د وګڼو چې یره درې څلور کارونه دي نو هغه یو امپلای په اسانتیا سره کولی شي او دا کارونه ټول یو بل سره تړلی شوی دي څه مشکل به کارکوونکي ته نه میلاوي پیدا کیږي نو پوه شي چې دا صحیح کارونه دي دې ته موږ ټاسک انالیسز وایو څنګه چې ماته اوسه شروع کې وویل ورکر انالیسیس کې ماته اوسه د امپلای په باره کې خبر وکړله چې ورکر انالیسیس کې یا امپلای انالیسیس کې موږ کیپبلټیز د ورکر مست پوزیس یعنی هغه سکلز کیپبلټیز نه مراد څه دي سکلز مهارتونه هغه مهارتونه چې یو امپلای لري دا هغه موږ اندازه ولګو چې یو امپلای کې کوم کوم مهارتونه دي او ریسپانسیبلټیز د ورکر ویل هاف او کوم کوم ذمہ داریاں دی کم کم ذمہ واریاں دی چې هغه به یو کارکوونکی پوره کوي تر سره کوي دا ټول موږ په ورکر انالیسس کې معلومو انوایرنمنٹل انالیسس کې یوز ټو انالایز فزیکل انوایرنمنٹ انکلودینګ دوستو موږ ورته چې ارګنایزیشن کې دننه او ارګنایزیشن نه بهر چې کوم فیسیلیټیز او کوم سہولیات وغیرہ موږ کارکوونکو ته ورکو هغه ټول سیزونه قتل مطالعه کول او په دې باندې ځان پویول چې آیا په دې کې څه کمی خو موږ نه راځي که داسې څه کمی وي نو چې هغه موږ پر پوره کړو تر دې پورې چې موږ امپلایز خوشحاله وساتو او د هغې په ذریعه باندې نور خلک د نور کمپنیانو نه
تکړه او قابل خلک زموږ ارګنایزیشن ته راشي. نو په دې کې موږ سکو لوکیشن ګورو چیرې امپلایز ته موږ کوم دفترونه ورکړي دي هغه صحیح دي که صحیح نه دي. لایټینګ هغه ته موږ ګورو چیرې لایټینګ بجلی وغیرہ دا برابر ده کنه. ټمپریچر یخنۍ کې ګرمۍ کې دا هغه موږ خیال ساتو د هیټر یا د اے سی وغیرہ او نویز وغیرہ شور شرابې نه هغه موږ بل وساتو. وینټیلیشن یعنی د هوا وغیرہ آب درفت یعنی هوا زی راځي یعنی تازه هوا غي ته ملاوي کې د دې خیال ساتل شي. دې ته انوایرنمنټل انالیسز وي د په جاب ډیزاینینګ کې کیږي. لکه زه تاسو ته مثال درکوم, تاسو که د ملټی نیشنل کمپنیانې وګورئ کنه, پیپسی کوک وغیره یا داسې نورې غټې غټې کمپنیانې چې هغه په مختلفو ملکونو کې په ټوله دنیا کې لګیا دي کار کوي کنه, نو دې کارکوونکو ته کوشش کړی وي چې داسې ماحول جوړ کړي, داسې انوایرنمنٹ ساز کی جوړ کی چې باغې کې دي ته دفترونه خسته نه خسته ملو شي, لایټنګ خپل نه خپل وي, د ګرمۍ نه د بچ کېدو لپاره اے سی ورته لګي, د یخنۍ نه د بچ کېدو لپاره ورته هیټر لګي, نویز وغیرہ د شور شرابې نه بچ کېدو لپاره ورته تنظیم کوي, وینټیلیشن تازه تازه هواګانو لپاره دي ته فارغ وخت ورکي, روشندان او ساتي کړکې او ساتي وغیرہ وغیرہ. نو د دې په وجه باندې د دې امپلایز ډیر زیات خوشاله وي او د ارګنایزیشن یا د کمپنۍ به نه پرېږدي او دې کې بیا کلونو کلونو پورې لګي وي کارونه کوي. نو دا انوایرنمنټل انالیسیس دي. اوس فایو کور جاب کریکټرسټکس, پینځه د وظیفه پنځه بنیادی خصوصیات, یعنی یو وظیفه چې یو کارکونکي کوي نو هغه وظیفه کې پنځه قسم خصوصیات موجود وي. سکل ورایټی چې هغه جاب کولو لپاره مختلف مهارتونه پکار وي, ټاسک آئیډینټیټی هغه جاب کولو کې کم کم کارونه به دې ترسره کوي. ګوره یو جاب کې مختلف قسمه دوا یا د دوو نه زیات ټاسکس موجود وي او ټاسک سیګنیفیکنس, ګوره که په یو جاب کې پنځه ټاسکس وي کنه نو کم په دې پنځو ټاسک کې کم یو ټاسک ډیر امپورټنټ دی هغه پیله کول او نور بیا رستو کول. اټانمي څه ته وایي؟ اټانمي انډیپینډنس ته وایي, یعنی ازادي ورکول امپلایز ته کارکونکو ته. تاسو خپل امپلایز ته ګوره ازادي ورکړئ, د هغه ازادۍ په وجه باندې به امپلایز ډیر زیات لکه خوشحاله شي او د هغه ازادۍ ورکول په وجه باندې به هغه نوې نوې طریقې سره خپل کارونه ترسره کوي, نو د هغه ټایم به بچ کیږي, هغه به په پیسو کې کمپنی ته بچت ورکوي, داسې ډېرې فائدې به ورکوي. او جاب فیډبیک, یعنی چې کومه وظیفه زه کومه تاسو کوئ نو د هغې په باره کې به تاسو جواب رپورټ ورکوئ خپل مینیجر ته, خپل لیډر ته, چې هغه ته پته چې تاسو څومره کار وکړو, کم کم کار تاسو وکړو. اپروچز ټو جاب ډیزاینینګ کې, یعنی د جاب ډیزاینینګ لپاره موږ سره کمی کمی سټریټجیز تګلارې دي, کم کم پلانونه دي, کمی کمی طریقې دي. په دې کې ټول نه پہلے موږ سره ساينټیفیک مینجمنټ دی. ساينټیفیک مینجمنټ یو تھیوري ده, تاسو مینجمنټ کې ویرم د کني نو تاسو زموږ د مینجمنټ لیکچرز کته شي پاږي کې تاسو دا پته لګيږي. نو ساينټیفیک مینجمنټ کې موږ سو وایو, ساينټیفیک مینجمنټ چې فریډریک ټیلر پېښ کړی ده, او ساينټیفیک مینجمنټ دا وایي چې تاسو خپل کارکونکو وګورئ چې هغه مثلا مختلف طریقو سره کارونه کوي, نو په هغه کې یو طریقه چې کومه د ټولو نه بیسټ وي هغه راواخلي او په هغه طریقې باندې ټول امپلایز کارکونکو ته ټریننګ ورکوي, او هغه امپلایز به بیا په هغه طریقه باندې ټول کارونه سرته یا رسۍ یا پوره کوي. نو په دې طریقې سره تاسو د خپل امپلایز نه زیات نه زیات فائدې اخیستی شئ او د هغې پروډکټیویټي د هغې په تولیداتو کې اضافه راوستی شئ. بیهیورل اپروچ کې موږ سره یعنی کمی کمی طریقې دي چې موږ جاب ډیزاینینګ کوو, جاب انلارجمنټ دی, جاب انریچمنټ دی, جاب روټیشن دی, او سوشل ټیکنیکل سیستم یا سوشو ټیکنیکل سیستم دا هم دی. په دې یو باندې موږ اوس خبره کوو. ساينټیفیک مینجمنټ کې ما تاسو ویل کنه چې ګوره یو طریقه راواخلي چې په هغه باندې ټول امپلایز ته موږ ټریننګ ورکو, او هغه ټریننګ په وجه باندې زموږ څومره چې امپلایز دي هغه ټول لکه دومره حد پورې کوشش وکړي تکړه شي, قابل شي, چې هغه بیا خپل کارونه په صحیح طریقې سره سرته رسوي, نو موږ هغه یو طریقه په ټول امپلایز باندې د ټریننګ په ذریعه باندې امپلیمنټ کړو. اوس د دې ساينټیفیک مینجمنټ په ذریعه جاب ډیزاینینګ که موږ وګورو کنه چې یو طریقه د ټولو نه بیسټ ده, نو بس هغه ټولو ته وایي چې په دې طریقې باندې تاسو خپل کارونه کوئ. د اډوانټیجز آف سپیشلایزیشن, دا هم سپیشلایزیشن ده چې یو طریقه کې ټول خلک خپل ځان ایکسپرټ جوړ کړي. نو د دې فائدې څه دي؟ سمپلیفایز ټریننګ, د دې په ذریعه باندې ټریننګ اسانېږي, های پروډکټیویټي ملاوي, زیات نه زیات تولیدات تاسو د خپل کارکونکو نه ترلاسه کولی شئ, لو ویج کاسټ, او دا هم د چې تاسو خپل ایکسپنسز هم کمولی شئ. د دې نقصانات څه دي؟ ډیس اډوانټیجز آف سپیشلایزیشن, ډیفیکلټ ټو موټیویټ کوالټی,
او دې کې دا خبره شته چې تاسو کوالټي نشي راوستي کنه، لکه مسله په دې کې پیدا کیږي د کوالټي لحاظ سره. د څنګه چې انسان یو کار بار بار کوي کنه، هغه نه دا غزلو موړ شي، تنګ شي، بیا هغه لا کار خوند نه ورکوي، وغیرہ وغیرہ، دا مسله پیدا کیږي. او ورکر ډیسټیسفیکشن، چې کله امپلای خوشاله نه، نو بیا لازمي خبره ده چې هغه به صحیح طریقې سره پرفارمنس نه ورکوي. دا د ساينټیفیک مینجمنت یو مسله ده. جاب انلارجمنت څه ته ویلی شي جی؟ جاب انلارجمنت نه مراد چې تاسو د خپل امپلایز په کارونو کې، په ریسپانسبلټیز کې اضافه راولئ. لکه یو کس ټیچر دی نو هغه تاسو کوآرډینیټر هم کوي، هغه کوآرډینیټر دی نو هغه تاسو ایچ او ډی هم کوي، هغه تاسو داسې انچارج هم جوړ کوي، وغیرہ وغیرہ. نو د دې اډوانټیجز څه دي چې انکریز سکوپ، د هغه سکوپ زیات شي. او د جاب انلارجمنت کوم نقصانات دي؟ هغه دا دي چې نو چیلنج. اوس دې کې دا خبرې چې د طبيع نور صدا سي چیلنجینګ نه ملاويږي، چې دا غي په وجه باندې دیس کریټیویټي او کیس نوي چینجز راولي وغیرہ وغیرہ. نو فائدې نقصانات شته دي. اوس په دې کې جاب انریچمنت دی. جاب انریچمنت څه ته وایي؟ جاب انریچمنت نه مراد دا دی چې تاسو یو امپلای ته کوم کارونه ورکړي وي کنه، د هغه کارونو ریسپانسبلټیز یا اتارټیز دا هم تاسو هغه ته ورکړي. چې بای د دې چې ته خو ایچ او ډی یا ته ټیچر یې، نو بس ته سلیبس هم کورس او ټایمز هم جوړوه، ته اگزام هم ارینج کوه، ته ټایم ټیبل هم جوړوه، وغیرہ وغیرہ، دې ته ویلی شي. اوس د دې اډوانټیجز څه دي؟ لوور سټاف ټرن اوور، امپلایز به تا نه ځي نه، د امپلایز به تا سره په ارګنایزیشن کې وي، لیس ابسنٹیزم، او تا سره به امپلایز چټی نه کوي، هغه به خوشحالي باندې تاسو سره کې وخت لري. جاب روټیشن هم سره یو بل طریقه ده. جاب روټیشن د جاب ډیزاینینګ یو ځان له طریقه ده. او په جاب روټیشن کې موږ دا طریقه استعمالوي. جاب روټیشن نه مراد چې تاسو یو امپلای چې هغه ټیچر دی تاسو سره، او هغه ټیچینګ کوي، نو تاسو هغه نه ټیچینګ واخلئ، او هغه ته تاسو ووایئ چې تاسو په تاسو فائنانس مینیجر جوړ شي، دا هغه ټیچینګ نه لاړ شي، فائنانس مینیجر جوړ شي. نو په دې کې غټه فائده ده چې مور ټیچینګ هغه لس کاله کړی وي، لس کاله د هغه ټیچینګ نظر موړ شي، بیا هغه تاسو فائنانس مینیجر جوړ کړئ، نو هغه په خوشحالۍ باندې بیا هغه نوی کار کوي، او نوی کار هم زده کوي، او د هغه فوج باندې دا هغه زړه خوشحالۍ پاغې کې لګي. د دې اډوانټیجز څه دي؟ ریډیوسز بورډم یعنی ډلنس، دا چې انسان بور شي د یو کار نه، دا بورېدل هم ختم شي، ځکه چې یو جاب نن کوي، سبا بل ورځ بل جاب ولا ورکی، بل کار ولا ورکی، وغیرہ وغیرہ. براڈنز ایکسپیرینسز، اوس یې ته ټیچر هم پاتې شوې لس کاله، او بیا فائنانس مینیجر په پوسټ باندې ته یو پنځه کال کار کړی وي، او ته یو پنځه کاله بیا په مارکیټینګ مینیجر په پوسټ باندې کار کړی، نو ستا ایکسپیرینس زیاتیږي. گیوز براڈ انڈرسٹینڈنگ، او تاسو سره ستا په علم کې اضافه هم کیږي. جاب روټیشن کنټینیو، ډیس ایڈوانټیجز د دې سې دی جاب روټیشن، انکریزډ ٹریننگ کاسٹ، دې سره بس تاسو ٹریننگ کاسٹ زیاتیږي، ځکه چې تاسو امپلایز ته نوی کار ورکوي، نو تاسو بہت ٹریننگ هم ورکوي. ریڈیوس پروڈکٹیویٹی، د دې په وجه باندې به تولیدات پاغې کې کمی راځي، او ڈی موٹیویٹ اسپیشلسٹ، او چې کوم ایکسپرٹ کسان دي، یاد ساتي چې د هغې په لکه سیٹسفیکشن کې ډیر زیات کمی راځي، هغه ڈی موٹیویٹ کیږي، هغه خفه کیږي ورسره. د دې په وجه باندې سوشو ٹیکنیکل سسٹم یو بل تګلارې یا طریقه ده. د جاب ډیزاینینګ لپاره د دې په ذریعہ باندې چې موږ جاب ډیزاینینګ کوو، دې ته سوشل ټیکنیکل سسټم هم وایي، دې ته سوشو ٹیکنیکل سسټم هم وایي. نو سوشو ٹیکنیکل سسٹم ان ارګنایزیشنل ڈیولپمنٹ از این اپروچ ٹو کمپلیکس ارګنایزیشنل ورک ڈیزائن دیٹ ریکگنائزز دی انٹریکشن بٹوین پیپل اینڈ ٹیکنالوجی ان ورک پلیسز. دی ٹرم آلسو ریفرز ٹو دی انٹریکشن بٹوین سوسائٹیز کمپلیکس انفراسٹرکچرز اینڈ ہیومن بیہیویئر. زه په آسانو الفاظو کې تاسو ته د دې مطلب داسې ویلی شم چې لکه سوشو ټیکنیکل سیستم یو داسې سیستم وي چې مینیجر څه کوي، هغه په ارګنایزیشن یا په کمپنی کې ټیکنالوجي هم ګوري، او هغه ټیکنالوجي سره سره په ارګنایزیشن کې خپل کارکوونکي هم ګوري، خپل امپلایز هم ګوري. نو امپلایز او د امپلایز او د ټیکنالوجي په خپل مینځ کې یو بل سره مقایسه کوي، د دې لپاره چې پته ولګیږي چیرې د ټیکنالوجي د مشینری نه کار اغېستو لپاره ماته کوم قسمه سکلز والا ورکرز پکار دي، نو هغه سکلز په دې
ورکرز کې یا په دې امپلایز کې شته او که نشته دي نو دا یو ریلیشن شپ جوړیږي. تا ته به پته ولګېږي چې زما امپلایز کې د څه کمی دی، د څه ټرینینګ والا زه ورکړم چې د هغې په وجه باندې دوی نور هم قابل شي، تکړه شي، او څه سره به دوی ډېر زیات د دې ټیکنالوژي نه صحیح طریقې سره استفاده یا فایده اخلي. دوی ته سوشو ټیکنیکل سیستم ویلی شي. ټولز آف جاب ډیزاینینګ، نو ټولز کې موږ سره بیا طریقې راځي. پروسس فلو چارټ دې ته ویلی کېږي. نو پروسس فلو چارټ په اچارم کې موږ څه ته وایو، لکه اوس په کوم پروسس کوم ترتیب سره چې یو کس کار کوي. ګوره، اول را میټیریلز راځي، را میټیریل صفا شي په یو ډیپارټمنټ کې، صفایي نه بعد هغه بیا موږ بل ډیپارټمنټ ته د پیسز یعنی په حصو کې تقسیمولو لپاره هغه موږ ولیږو. بیا هلته نه په بل ځای کې اسمبل شي، اسمبل کېدو نه بعد هغه په بل ځای کې بیا موږ پروډکشن ډیپارټمنټ ته ولیږو. پروډکشن ډیپارټمنټ نه بعد بیا هغه موږ د سیلز ډیپارټمنټ ولیږو. دا پوره یو پروسس دی، فلو چارټ دی ته ویل کېږي. اوس دغه پروسس یا دغه فلو چارټ ته موږ وګورو او د دې په ذریعه باندې موږ جاب ډیزاینینګ کوو چې یاره دلته کې دا کار په کار دی، دلته کې دا کار په کار دی. بل طریقه موږ سره بیا موشن سټڈی ده. موشن سټڈی دې ته ویل کېږي. دا هنری ګیلبرت یو ښځو خاوندو د هغې د تیوري پیش کړې ده. هغې د خپل بچو په ذریعه باندې کتل چیرې زما کم یو لور یا کم یو زوی په لږ وخت کې ډېر کارونه کولی شي. نو کم یو بچی وی چې په لږ وخت کې ډېر کارونه وکړل، هغه طریقه به په ټولو بچو باندې امپلیمنټ کا، عملی وی کا. نو دې ته موشن سټڈی وایي کنه. نو تاسو ګورئ چې امپلایز کارونه کوي، نو تاسو هغه امپلایز باندې نظر ساتئ چې کم یو امپلای داسې دی چې هغه په لږ وخت کې په لږ ریسورسز استعمالولو کې ډېر کارونه وکړل، هغه طریقه تاسو په ټولو امپلایز باندې امپلیمنټ کړئ. دې ته موشن سټڈی ویلی شي. بل موږ سره ورک میجرمنټ دی. Is a process of analyzing jobs for the purpose of setting time standards. Work measurement دیتا ویلے کی گی. چی تاسو دا employees کارونو او گو رہی او حاغی کی تاسو دا ہم study کی چی ایرا دا سی سنگ environment زخ پل employees تا جوڑ کم چی پا حاغا environment کی زما employees تا پا لگ وقت کی کار کول چی دے آسان چی او بل دا چی تاسو کل دا معلومول غاڑی چی زا یو task یو کار employee تا ورکوم نو زا اغن دا کار پا سمر وقت کی او غاڑو نو هغه په یو ورځ کې کیږي، په دوه ورځو کې کیږي. نو تاسو ګوره پنځو کسانو ته یو کار ورکوي او پنځو کسان به تاسو له هغه یو یو کار بیل بیل کوي. نو چې کوم یو امپلای په کې لکه یو امپلای یو ګنټه کې هغه کار وکړي، بل امپلای په دوه ګنټو کې وکړي، بل امپلای په درېو ګنټو کې وکړي، بل په دوه نیمو ګنټو کې وکړي، بل په یوه نیمه ګنټه کې وکړي. نو تاسو ته به پته ولګېږي چې یاره په څومره ټایم کې دا یو کار کیږي. نو تاسو به هغې دپاره یوه نیمه ګنټه یا دوه ګنټې میکسیمم وساتئ. په هغې کې به تاسو ټول امپلایز ته وایي چې تاسو به دا کارونه په دوه ګنټو کې یا په یوه نیمه ګنټه کې کوئ. نو دا ټولز آف جاب ډیزاینینګ دی. نو کرنټ ټرینډز ان جاب ډیزاینینګ، نن سبا چې کوم مشکلات جاب ډیزاینینګ کې مخې ته راځي او نوې نوې خبرې مخې ته راځي، هغې کې صرف فلیکس ټایم دی، یعنې ټایمنګ بدلېږي، را بدلېږي، شفټونه بدلېږي، را بدلېږي. زه هر دمه نه څلورو پورې، څلورو نه اتو پورې یا لسو پورې دا شفټس دي. نو په دې کې بیا جاب ډیزاینینګ هم بېل طریقې سره کېږي. کمپریسډ ورک شیټ، نن سبا چونکې کارونه ډېر زیات دي، ورک ویک سوري، کمپریسډ ورک ویک، او په دې کمپریسډ یعنې په مختلف شفټونو کې چې خلک کار کوي نو ډېر زیات امپلایز تاسو سره کار کوي او ډېر لږ ټایم تاسو سره داسې وي چې هغې کې ته څه ارینجمنټ وکړی شي. او جاب شیرنګ دي، نن سبا لکه دا هم یو ټرینډ چلیږي. یو نوې خبره په جاب ډیزاینینګ کې راغلې ده چې یو امپلای خپل جاب نورو خلکو سره شیر کوي. تاسو به اکثر کتلي کنه، یو کمپنی ده هغه نیم کار په خپله کې، نیم کار په بلې کمپنی باندې کوي په پیسو باندې. او دغه شان د ټیلی کمیوټینګ بعضې امپلایز چې د کورونو نه د دفتر یا د کمپنی کارونه کوي. نو دا ټرینډ زموږ سره په دې کې شته. نو جاب ډیزاینینګ یو ډېر ښکلی ټاپک زو مینلم چې دا په تاسو باندې خلک کتلي. چې څه سوال وي نو تاسو کمنټس کې ویلی شي او ان شاء الله په بل لیکچر کې به ستاسو خدمت کې بیا حاضر وي. خپل دعاګانو کې بیا ساتئ. د الله په امان.